بسم الله الرحمن الرحیم. راځم کنټرول پینل ته او کنټرول پینل کې کمانډ دی تاسو سره ایز اف اکسس. ایز اف اکسس نه مخکې موږ سپیچ ان ریکوګنیشن کې یو کمانډ کار کړی و چې هغه کمانډ په ذریعه موږ چې کله خبرې کولې کمپیوټر به هغه خبرې ټایپولې. نو نن وایو چې کله موږ کمانډ ورکو کمپیوټر ته باید کمپیوټر هغه کار اجرا کړي. نو بیا راځو سپیچ ان ریکوګنیشن باندې کلیک لګو او سپیچ ان ریکوګنیشن سٹارټ کوو. صحیح. د سٹارټ سره به دا نیکس کو. نیکس سره به خپل مایکروفون سیټ کو. مایکروفون نه بعد به دا یو جمله لولو. Peter dictates to his computer. He prefers it to typing and particularly prefers it to pen and paper. دا یو می نیکس که. بیا می دا یو نیکس که. enable document review می واغسته. دا می نیکس که. صحیح شو. voice mode می را واغسته. دا می هم نیکس که. نیکس نه بعد دا می نیکس که او دا می بیا نیکس که. صحیح. او دا می سکیپ که. اوس ما سره ګوره سپیچ ان ریکوګنیشن آن دی خو زه پښتو غږیږم هغه زما په خبرو نه پوهیږي. چې زه کله خبرې وکم نو دا به بیا چې کوم کمانډ ورله وایم دا به هماغه اجرا کوي. دا و sleeping دی. دا و trying to start. دا به starting کوي. start open start menu. open start menu. minimize. open my computer. open computer. open E. minimize. open control panel. open control panel. open notepad. write hello. How do you do? Select all. Select all. Enter. I said enter, not dangerous. Close notepad. Save. نو په دې طریقه ګورئ چې زه د لکم یو هدایت ورکوم دا هماغه کار کوي. صحیح. open start menu. start. control panel. go back. open start menu. صحیح. په دې طریقه نو دا چې زه کوم کار ورله وایم هماغسې کوي. مثال که زه ورته اوس وایم چې open network. open network. ګورئ زه چې څه ورله وایم دا هماغسې کوي. نو دې ته ویلی شي خپل کمپیوټر د خپل اواز مطابق کنټرولول. د چا چې څومره انګریزي ښه صاف وي دا کمپیوټر ورله هماغسې په اسانۍ کار کوي. صحیح. نو دا د ایز اف اکسس یو کمانډ و چې ایز اف اکسس کې باقي نور کمانډونه به موږ په نور درسونو کې انشاءالله تر څېړنې لاندې نیسو.